په دې کانفرنس کې له افغانستان سره د یو میلیارد ډالرو په شاوخوا کې مرسته وشوه. نو کومو هیوادونو کومو سازمانونو چې دا مرستې کړې دي موږ له هغو ټولو نه مننه کوو. واقعا دا یو په ځای اقدام و او موږ د دې هرکلی کوو او له هرکلي سره سره امادګي هم ښیو چې د دې مرستو په رسولو کې اړمنو ته و اسلامي امارت پر همکاري کوي. د موږ رایې او نظر دا ده چې امریکا ډېر لوی هیواد ده، باید لویه حوصله ولري. د افغانستان غوندې غریب هیواد سره باید دا ډول ظالمانه چلند ونشي. موږ له نړیوالو سره مثبتې اړیکې غواړو، دوه اړخیزې اړیکې غواړو، ښې اړیکې غواړو. له دوی نه مو هم دا تقاضا ده چې افغانانو باندې دي مزید فشار نه راولي. د فشار پالیسی شل کاله نتیجه نه ده ورکړې، له دې بعد یې هم نشي ورکړی.